یو واقعی بچر جان ډیر خطا پوسو کو ډیر خلق داسې کوي چې فرض کوي او سنت م کوي، فرض کوي او سنت پریدي، دا ذکر به جرم ده. دا سنت مکملات د فرض دي او د پیغمبر مبارک صفت ته رسول الله مبارک کړی دي، نو سنت ته سو پریدي. یو ځل نیم انسان دی که څه تلوارې وي، مریض وي، بیماری وي، درس و تدریس لپاره منډه دی، وخت ورته کم دی، مثلا په سفر کې دی، نو خیر دی، خو مستقل کې یو سړی دا عادت جوړ کړي، د قیامت پر ورځ به حضور پاک ته ملامته ولاړي، قیامت پر ورځ به حضور پاک ته ملامته ولاړي، نو دا یو لوی جرم، یو پیشن جوړ شوی دی. پیشن به نه جوړې، د سنتو پرېښودل که ته پیشن جوړې نو ډېر لوی ګناه ده. دی وایي چې په لومبۍ سپاره کې په لومبۍ رکعت کې د درېمې سپارې آیتونه وایي او په دویم کې د لومبۍ سپارې وایي، نو که نه مونځ دوباره کولو سره نشته، مونځ دوباره کول نشته، او که قصدن یې وایي نو مکروه کار یې وکړه، او که انسان د غلطي ته وشوه نو هېڅ هم نشته، مونځ واپس کول نشته. دا بل ملګري وایي چې د ماسخوتن د مانځه نه پس یا یولس دولس بجې نفل کې دا تهجد کې او د خوب نه پس چې بنده د خوب نه راپاسي او که مونځ کوي هغې ته تهجد ویل کېږي، او بهتر ټیمې دا دی چې سړی سبا ختو ته نږدې وکړي. او نبی علیه السلام مبارک دوم کړي دي، څلور یېم کړي دي، شپږ یېم کړي دي، اته یېم کړي دي، زیات یېم کړي دي، خو زیات تر د رسول الله صلی الله علیه وسلم معمول د اتو رکاتو تهجدو په دوو دوو رکاتو باندې سر ویښته نیغولو کرخ و خکل یا سید باندې کول دا سنگه دی. نبی علیہ السلام مبارک پا سر که لار استه دا پا مکه مکرمه که چیو نو لار بینه استلا ویخته به شا تا غرزول دکه دا مکی خلکو پا سر که لار استلا نو کافرانو سر تشبیه بینه که چی مدینه شریفی تلالل نو ال تا که بیا یهودیان و کافران نو آقی با سر شا تا علو لار بی پکی نیستلا نو حضور پاک دی یهودانو سر تشبیه نکولا بیا پکی لار استه دا. نو تا لدوار است جایز دی که ته د سر ویښته شا ته اړې لار پکې نو باسې ام ټیکتا، او که پکې لار په دې مینځو باسې نو ام دلې ټیکتا، خو د هغې ویښتو نه ځان ساته چې د کافرانو سره پکې تشبیه راځي، لکه څټوکې پرېښودل د هغې نه به ځان ساتې، یا هغه ویښته چې د ښځو سره پکې تشبیه راځي یا د کافرانو سره د هغې نه به ځان ساتې. دوی زموږ په قبرستان کې اونې دي، د هغې پرېکول څنګه دي، او که هغه پرېکړو نو هغې پیسو باندې به سوکو په قبرستان ولګو که په جومات. که دا قبرستان د چا ملکیتی او هغه وقف کړی وي، لکه بعضې قبرستان دی چې هغه د چا ملکیتی هغې وقف کړی وي، نو هغې کې د دې اونو چې لاول خیمه پرې کوه مقبرونه بوټي پرې کول ګناه ده، ښه خبره نه ده، خو که زاړه شي او یا تاوانی تی قبرونو لا، نو که د چا قبرستان دی چا چې وقف کړي نو د هغې په اجازت به استعماله، د هغې نه بې اجازت مه استعمالوه، او استعمال به کم ځای کې خدا ده چې لاولې په دې مقبره کې ولګې، خو که مقبره کې نشي لګولې بیا جومات کې هم لګولی شي، مدرسه کې هم لګولی شي، غریبانانو لهم ورکولی شي، په خپل استعمال کې به نه راولي. او که داسې قبرستان کې چې مالکان یې بالکل نه معلوم، لکه زموږ دا لویه مقبره وي یا څه، نو دې نه به بوټي نه وې ګناه ده، او که وې نو باید چې د کلي یا د محلې د مشرانو په مشوره هغه خرڅ شي او هغه پیسې یا په مقبره ولګي یا په جومات یا په مدرسه باندې ولګي. زموږ یو کافر ته دین اسلام اون رسی د لپاره جنت کې نه، هغه به خدای یو منی که اسلام داسې ځای کې دی لوی شو چې هلته نه د پیغمبر او د خدای او د رسول څه قسمه تعلیمات نه اورېدلې، دی به یو خدای منی که وی نه منه بیا به دې تپوس کېږي. خو نن سبا داسې ځای نشته، نن سبا هر ځای ته اسلام رسېدلی دی، دا خبره نن نشته. د بارګین کمیشن بالکل حلال دی، حرام پکې نشته، خو چې اصل سم کمیشن اخلي، یو لګاړی خرڅ کړي بل نه والي او ورته ووایي چې یو فیصد به ته را کړي، یو فیصد به بل را کړي، ټیک شو خبره. او که ځان یې پکې څه ټګي کړې وي شی ګران خرڅ کړي تا ته ارزان یادوي نو بیا ګناه ده، دغه بیا ګناه ده. مسجد کې د پیزار په ځای کې قبر وي خیر دی، مونځ پکې بیا کېږي. د چا د سر صدقه منل په خپله خوړی شي که نه، چې څوک منختنه وکړي منخته به نه په خپله خوري نه به بچي خوري، دا به غریبانان خوري، مالداران به بالکل نه خوري. جمعات چې شهید کې لري کې پاغیره کې کور جوړی بالکل ګناه ده. جمعات وقف ځای دی، په دې کې کور بالکل یو قسمه تصرف په هغه ځای کې منع دی، نه پکې کور جوړولی شي او نه پکې اجره جوړولی شي، او دا بالکل ګناه ده، ناروا دی. زنانه ویښته خرڅول ګناه ده، ډېر لوی جرم دی، دا خرڅول اغېشتل دواړه د انسان د ویښتو ګران. نوکونه په کوم ورځ کټ کول بهتر دي؟ په کومه چې ستا خوښه. بعضې علماو د آدابو نه د زیارت ورځ لیکلې ده،
خو خیر په دې کې سم مرفوع حدیث ته نبی علیہ السلام نشتا، خو کوشش کوو چې ورځو کې دنه دنه تزیاتی وختم واخلي او نکونم واخلي. دا خدو د پاره سر وختم مختلف انداز کې جوړول څنګه دي؟ دا خدو اس د سر جوړول نشتا، دا خدو د سر داری چې وختلې سمره غني دا بهتره ده، او د خدو د پاره داری چې خسر کړي او تیل چي چې بوینه کوي او ګومن دې پکې وای او شاته دې کمڅه جوړي. اوس خدو لدا جایز دي که یو کمڅه جوړي که دوه کمڅه جوړي که لس جوړي که شل جوړي ار سمره کمڅه چي جوړي، او د خدو لپاره کمڅه که کمڅه نشي جوړولې نو شاته وته پونی وته چې اوسوي دا موتا چولی شي خدا. خو د خدو لپاره ویخته کټ کول یا د سړو په شان ویخته جوړول دا په شریعت کې حرام دي. کشته کې جس کې ریل گاڑی ټولو کې دوی مونځ کېږي که نه کېږي؟ بالکل پکې کېږي. کوشش کوه چې قبلې ته دې مخ راشي، او که بالفرد داسې حالت و چې تا مونځ وکړه قبلې ته دې مخ نه شو راتلې نو بیا هم حتی الوسه کوشش وکړه چې مونځ وکړې، خو د دغې مونځ به بیا قضا کړې. که دغه وخت مړ شوې نو غاړه به دې خلاصه شي. کوشش وکړه قبلې ته دې مخ شي، په ناسته هم کولی شي، په اشارې سره هم کولی شي، دا پابندي نشته. خو مونځ ډېره هم عبادت دی، پرېښودلې نه دي پکار.